موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام یو ځل د الله نه تب وسو کې یا الله څومره به ښه وه چې څلور خبرې وي او څلور نه وي، زندګي وي مرګ نه وي، مالداری وي غریبي نه وي، همیشه صحت وي بیماری نه وي او جنت وي دوزخ نه وي. الله جل شانه ارشاد فرمایي، اے موسی که چرته جون وې مرګ نه وې نو زما دیدار به بیا نو، او که مالداری وې غریبی نه وې نو زما شکر به چا ادا کو، او که همیشه صحت وې بیماری نه وې نو بیا به ما نه مدد چا غوښته، ما ته به آواز چا کو دی مدد، او که جنت وې دوزخ نه وې نو زما عذاب نه به څوک بیا یریده.